بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه ایلیمنټ دی. تاسو ته پته چې ایلیمنټ څه ته ویلی شي. ایلیمنټ چې کوم دی چې په کره ارلی ایج نو 9 ایلیمنټ چې کوم دی هغه څه ډسکور شي، خو د وخت سره چې کوم دی څه شو نور ایلیمنټ ساینټسټ چې کوم دی هغوی ډسکور کړو. نو په هغه وخت کې ډیفینیشن دا چې سبسټانس دیټ کوډ ناٹ بی بروکن ډاون انټو سمپل یونټ، چې هغه سبسټانس چې هغه به نور نه بروکن ډاون کېږي څه ته سمپل یونټ د کیمیکل پروسیس. دا په هغه وخت کې د هغې ډیفینیشن و. بیا 118 ایلیمنټ چې ډسکور شو، 92 چې کوم دی هغه څه هغه به کې نیچرلی و. دغه شانتي وس چې کوم دی یا په دې نوي ماډرن بکس چې کوم دی یا دې کې چې کوم دی ډیفینیشن څه دی دغه element is that is a substance made of the same type of atom، چې د same type of so مختلف قسم کې نو بلکې د same type of atom چې کوم دی څه کې راوځي کېږي having the داغې same atomic number هغه چې کوم دی نه ډیکمپوز کېږي څه ته simple substance ته صحیح شو په کیمیکل په ذریعه. نو دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي element. صحیح شو. نو تاسو ته پته به ډایګرام کې وګورئ چې آیا 92 ایلیمنټ چې کوم دی هغه نیچرلی وو، خو آیا پای کې چې کوم دی اکسیجن چې کوم دی په ارث باندې 47% پرزنټ دی، سیلیکان چې کوم دی 28% دی، الومینیم چې کوم دی 7.8 دی، دغه شان اکسیجن چې کوم دی ټول نه زیات په مقدار کې 86% چې کوم دی هغه څه پرزنټ دی هغه اکسیجن. بیا هایدروجن، کلورین، نایټروجن، اکسیجن چې کوم دی په اټماسفیر کې، بیا په ارګان چې کوم دی 0.9. دا ټیبل چې کوم دی دا تاسو وګورئ. وس دا مختلف قسم کې څه دي ایلیمنټس دي پیریوډک ټیبل کې. نو صحیح شو. نو موږ به اوس وایو چې آیا هایدروجن چې کوم دی دا هم یو ایلیمنټ دی، دا یو ګیس دی. دا شان لیتیم دی، سوډیم، پوټاشیم، روبیډیم چې کوم دا څه دي دا ایلیمنټس دي. ایلیمنټ موږ ته دا پته ولګي چې ایلیمنټ څه ته ویلی شي. ایلیمنټ چې کوم داسې سبسټانس دی چې یا د سیم ټایپ اف ایټم نه یا د هغې سیم اټامیک نمبر چې کوم دی صحیح شو هغه نه ډیکمپوز. لکه تاسو وګورئ اوس اکسیجن چې کوم دی د دې نه پس چې کوم دی خو نور نه ډیکمپوز کېږي. یا هایدروجن واخلئ د نور نه ډیکمپوزیشن د دې کېږي. سوډیم واخلئ صحیح شو ډیکمپوزیشن بریک ډاون د دې دونه نه کېږي. دې ته څه ویلی شي؟ دې ته ویلی شي ایلیمنټ. تھینک یو.